السلام علیکم د بنیر افیشل فیسبوک پیج مینوالو نن مونږه راغلی یو د ملک نومان خان خواله د اغینا ست پوسونه پختنی کو ملک نومان خان با یو وډو کې شان پخپل باندې تعارف وکي اول السلام علیکم وعلیکم السلام نومان خان خپل وډو کې شان تعارف راته وکي چې دا سود کم کلی سره تعارف لري او د بنیر واینز په حواله برا سره کوم خبرې کوي زمون تعلق د انغافور کې سره ده جی بالکل دا ملک نومان پہچان ډیر زیات خلق اغي د بنیر واینز چې دا کم دی پیج جوړ کړی دی او دا کم چینل چې جوړ کړی دی دا اغي د وجنه دی ملک نومان خان د بنیر واینز پینز ډیر زیات دی او د هر علاقې نه خلق راځي او دلته کوشش کوي تاسو سره میلاویږي نن د بنیر افیشل په دې سکرین تاسو دی ټول خلکو ته مخامخ یې اغي مینوالو تاسو پیغام ورکول غواړي میرا راضی کو بندے دے رہا جاتا شکریہ ادا کم کہ مونگا دورا سپورٹ کی اور مونگا باقاعدہ دورا عزت را کی اور دورا لکھ پا عزت کی دورا ادا کا شو دی چھے پا ہم پاس ایک پل کلی تا راضی دا مو سارا میلا دی دی دیر لر لر ناراضی اور بس دی تا خو رکھ کا خبر ادا د دې مینوالو د پاره تاسو چې کم محنت کوئ ویډیو غانې جوړوئ دا اغه دا ائیډیا تاسو سره د کم طرف ناراضی میرا دا آئیڈیا خو زما کم مشر ورور چې دی ملک عدنان هغه زیات لیکي داسې کله ناکله ورته پکې مونږ یو خوس سټیپس نیپس ورکړو ځکه چې دا هغه مشر دی که نه تجربه شوې ده په اداره کې ګرځېدلې معاشره هر څه ورته معلوم دي چې په معاشره کې څه کېږي دفترو کې څه کېږي مطلب هر ادارت هر ادارې ته تلې که نه هغې کې څه کېږي نو هغه باندې کې ډېره زیاته تجربه شوې نو دا سکرپټ دی دا هغه لیکي دا بنیر واینز د پاره چې تاسو کم کار کوئ دا تاسو کم فیملی ممبر چې دي درې کسان چې کم تاسو یې خاص کر ملک عدنان خان ملک نومان خان او ملک کامران خان ټوټل کار تاسو په خپل باندې کوئ سکرپټ وغیرہ ائیډیاز خو د اغي خو د ایډیټینګ د ذمہواری په چایا خو دي دا زرا ایډیټینګ ذمہواری خو اوله کې چې کله سٹارټ شونه ټوله به زما وا صحیح اوس بیا د وخت دو سره سره زما سره ملک عدنان هم چلی زکو صحیح نه هغه هم د ایډیټینګ کې بیا دغه شو اوس چې کوم ګرافیک ایډیټینګ دی نو هغه زه په خپله کوم او کوم دا نور ساده ایډیټینګ چې دی کې زما سره ملک عدنان هم پیل کړي که نه نو اوله کې خو ماته ډېره زیاته ګرانه اوس راته شکر دی اسانه شوې ده ځکه چې نیم چلی زکو اوس لکه مونږ چې په خپله په اوله کې دا ویډیوګانې شروع کولې مونږ ډېره زیاته ګرانه وراته اوس الحمدلله تجربه شو اوس راباندې اسان ډېر زبردست ملک نومان د بنیر افیشل فیسبوک کم مینوال چې دي هغې تاسو ګوري په دې وخت کې چې ستاسو کم را روانه ویډیو ده د هغې متعلق راته ووایه چې هغه به تاسو څه ذهن جوړ کړی دی نږدې وخت کې به راځي یا به ټایم اخلي هغه ویډیو یار ټیم خو به لږ اخلي هفته خو به خامخا ټیم ځکه اخلي چې مونږ نن سوچ کوو که نه چې سکرپټ داسې په دې معاشره کې ولټو که نه ځکه چې داسې ناڅاپه خو مونږ نشو کولی چې اوریدي او نه نن خو هغه نن ونه شو ځکه چې مونږ ډېر څه سوچ وکړو خو انشاءالله چې دې ورځ دوه کې به ولا سکرپټ برابرو او بیا به کار شروع کړو نو اوس داسې لاس فکس سکرپټ مونږ نه دی تیار کړی چې هغه مونږ دې ته ووایو که نه چې پلان انشاءالله صحیح او دی زدی په سپورټ باندې او مونږ نور هم مخکې ځو زه به د دې شکریه هم ادا کړم د بنیر افیشل ځکه چې د بنیر افیشل چې کم دغه دي کم کتونکي دي هغه ټول به مونږ ګوري مونږ سپورټ بالکل جی ستاسو سره ډېره زیاته مینه کوي او د سوشل میډیا په دنیا کې د بنیر واینز یو ځانګړی مقام دی او کله چې هم بنیر واینز سوشل میډیا ته راغی نو د سوشل میډیا په دې دنیا کې دی یو هلچل مچاو کو ځکه چې د اور واینز نه او د آر ایس واینز نه بیا دوبه دریم ځل باندې بنیر واینز دی چې دی په کم وخت کې ډېره زیاته ترقی وکړله او زیاتره وجه دا ده چې د دوی په دې ویډیوګانو کې یو کلیوال ټچ دی ملک مینومان دا راته ووایئ چې دا چې کم تاسو دا ویډیوګانې وغیرہ کوئ تاسو داسې څه د ګټې وټې سوچ شته د دې مطالق او که نه زمونږ خو چې دا سټارټ کې شروع کوو که نه دا مونږ د دې لپاره نه شروع کوو چې یاره په دې باندې مونږ بزنس وکړو یا دغې طرف ته زمونږ د سره سوچ نه وو بس دا زمونږ د مخکې نه شوق و زما په خپل د ورکیاله نه زما کوم مشر ورور ته هغې په خپل د ورکیاله نه دېسې شوق و چې بیا مو کیمرا واغسته د کیمرې نه بیا یو ویډیو هسې جوړه کړه جو هغه ښه راغله نو بیا بس په قلاره قلاره دې فیلډ ته راووتو خو په سټارټ کې زمونږ د بزنس سوچ دا نه و صرف زمونږ دا سوچ و
چې د بونیر د انوم مخکې دی صحیح ځکه چې د بونیر تبا په بار زینو کې خلکو لکه سپوک بونت کې قتل کنه صحیح نو د دې لپاره مون کار شروع کو چې د خپل خلکو د دې بونیر نوم مخکې دی واسه دې لپاره مون کار صحیح تاسو هغه یو ویډیو چې دا 2050 متن کې د بونیر چې کما غو تاسو یو سکیچ پاږي کې کوتل او د هغه متعلق دا ائیډیا د کم ځای راغله خو زما دا مشر ورور چې کوم دین د دا سوچو خو چې یو تیسې قسمه ویډیو جوړو غواړي چې لکه په هغې باندې زموږ د بونیر دا نوم چې دی لکه دا مخکې شي د بونیر دا کوم په دې خلکو کې چې کوم ټیلنټ دی دا د نورو مخکې دې خلکو ته شو شي نو هغه بیا داسې یو قسمه سوچو خو چې د فیوچر یو ویډیو جوړه کړو کوم چې لکه مطلب 2050 کې دا کوم ملکونه دا څنګه نو داسې قسمه سوچ او هغه ما تل دی چې دې ته دغه قومه دا به خامخا جوړه شي نو مونږ بیا به ټول په شریکه باندې بس را یوځای شو محنت او کوشش کوم شروع کړو نو الحمدلله هغه ویډیو را له خدای کامیاب کړو ډېره زبردست په دغه باندې جوړه شوه نو مونږ خو لکه مونږ له خو ډېر زیات ستړي را کړه مونږ ډېر زیات ستړي کړو خو چې هغه ویډیو مونږ کله اپلوډ کړه او د خلکو سپورټو ریسپیکټ او کوم دغه چې خو ولیدو نو زمونږ حوصله زیدا غینه وشوه زمونږ رڼا مضبوط شو چې یاره زمونږ خلک سپورټ کوي نو په کار کې زمونږ په دې کې مخکې لاړ صحیح بل د سموکینګ کیلز والا کوم ویډیو چې واغه ډیر زیاته د سوشل میډیا په دنیا کې ډیره مقبوله ویډیو وا اوس هم هغه ډیره زیاته کتلې کېدلې شي د هغه داسې کوم سوشل اکټیویټیز چې کوم دي د معاشري کې چې کومې مسلې دي په هغې باندې ویډیوز وغیرہ جوړول د هغې هغه ریسپانس تاسو ته په کوم بنیاد باندې راځي یاره دا خو مونږ داسې دغه کو چې په معاشره کې کوم داسې کارونه چې د هغې نه خلکو ته تکلیف وي او خلک پرې خرابېږي نو هغه قسمه پوینټ مونږ راچوتو لکه څنګه چې د سموکینګ کیلز دا ون لکه نن سبا په معاشره کې دا مرض کې دا عام شوی دی نو مونږ وایو چې لکه په دې باندې داسې قسمه دغه جوړه شي ویډیو جوړه شي که دا د دې نو هغه مونږ بس ولیکله ښه په ترتیب سره او هغې او مونږ په دې کې د ګورنمنټ هم ډېره زیاته شکریا ادا کړو چې هغې مونږ زمونږ سره باقاعده هیلپ وکړو او مونږ هغه کوم دغه چې کله چې مونږ هغه ویډیو ورکړه نو هغه هم ډېره خلکو سپورټ کړه او زمونږ پیج کې چې د ټوله نه کوم مخکې ویډیو ده نو هغه دا ده او هغې کې زیات تر یو کمپاکټ مخکې شو نه هغه ستاسو مخکې شو مننه خوشاله کوم اخیرا کې تاسو کمپاکټ محنت ستاسو ډیر زیات او پاغه کې مینوالو تاسو ته چې څنګه پته دا چې ملک نومان خان خلق د بونیر واینز په پیج باندې ډیر زیات خوخی او دا غي سره دومره مینه کوي چې تیر ورځو کې د لر لور علاقو نه خلق راغلي او د ثوابي نه پټي کسان راغلي د پیښور نه راغلي د سوات نه د ملک د ګټ ګټ نه خلق راځي او د صرف د دې یوې خبرې د پاره چې د ملک نومان خان دې سره د عدنان سره د کامران سره یو تصویر وباسي اغه مینوالو تاسو پیغام ورکول غواړي په لندو الفاظو کې چې اغه تاسو د پاره د لری لری زین راځي او تاسو سره ډیره زیاته مینه یاره دا اغه خو بزر ډیره زیاته شکریا دا کوم ځکه چې دا یو ګران کار دی چې یو کار د پاره خلق د لږ دور لری سفر نه کوي اغه کار پی دی او زمون د پاره د دور لری د لری ناراضي زمون خپل راځي زمون سره ملایو کوم دې ډیره ډیره زیاته شکریا دا کوم لرنه شکریا دا کوم او صرف د دقیق یو دغه د پاره راځي چې زمون سره تصویر واسي او دا مخکې کړي چې کمیونو دوم دقیق خلک یو او زیات تر اوس مونږ د اړډیانو او پیجونو ته مسیجونه کېږي نو زیات خلک وایي تاسو ریپلی نه راکوئ که نه نو هغه ډېر زیات نو هغه مونږ هر یو کس ته نه شو رسېدی که نه هر یو کس ته نو هغه بیا د هغې ځای نه راځي په مونږ پسې دلته کله چې ورته ریپلی میلاو نه شو نو زه به هغې ته دا پیغام ورکړم چې زمونږ نه په دې خبره خفه کېږي نه ځکه چې ډېر خلک یې په زرګاو خلک مسیجونه کوي نو هغه مونږ کنټرول کولی نه شو اور نو ډیره مننه د بونیر واینز ټیم باز په دې موقع ډیره زیاته شکریا دا کوم چې دې موږ له ټایم راکو ډیره مننه قدرمنو مینوالو د نورو خلکو ویډیوګانو د پاره زمونږه بونیر افیشل فیسبوک پیج ګورئ تر نورو پروګرامونو پوری دا الله پامان